Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De çaman paşarkşi po 8 November 2006 ta. Da jume po razba de pashtun shkoran gvarzang jalsa vi zilei che de ta da nuru ziluna hama malgari razi pa de ki ba shirkat kavi. Da de jalse maksad da dalta pa de chol watan la robar watan ke aman ghostal di. د دې جلسې مقصد د په جنوبی پښتونخوا کې چې کومه اغواکاري لګیا ده عام هلته خلک اغوا شي د ډېر وخت نه یو ځل ماشومان اغوا کېدل اوس تاجران او سیاسي لیډران هم نه دي محفوظ هغه اغوا کېږي او د ریاست لخوا تر اوسه پورې په یو باندې هم داسې څه ګام نه واخیست شو د دغې جلسې مقصد به په چیک پوسټ باندې چې کومه نامناسبه رویه ده چې کومه غیر معقول رویه ده د دغه په حواله سره انصاف غوښتل وي د دې مقصد د دې جلسې مقصد به د پی ټی ایم په مشرتابه باندې په بلوچستان باندې چې کوم بندیز لګېدلی دی چې دوی نشي تللی د دغې ختمولو مطالبه وي د دغې جلسې مقصد به بلاک شناختي کارډونه چې کوم دي د هغې یعنی چې د بلاک شناختونه ان بلاک شي د دغې غوښتنه کول وي د دغې جلسې په حواله سره توسط سره به دا خبره کېږي چې د چمن سپین چې کومه دروازه ده په دې باندې چې کوم د عامو پښتنو ځورول وژنې وشوې هغې دپاره د هم کمیشن جوړ شي دا خبره مکمله سي د منځه لاړه شي او په دې جلسه کې به دلته د کویټه نه اغوا شوی ورک شوی لاپته شوی جبري طور باندې خدای نور اچکزی چې کوم دی خدای نور اچکزی په 2014 کې ورکتی د ده د بیرته عدالت ته پیش کولو غبه کیږي په دې کې به د اسد خان اچکزی دپاره غږ پورته کیږي او په دې جلسه کې به د مولانا اعجاز او هانی فرشتین دپاره غږ پورته کیږي په دې جلسه کې به د ارمان لوڼی د انصاف دپاره د سردار عارف شهید د انصاف دپاره د خلکمر او د واڼه د شواده دپاره د انصاف خبره کیږي په دې جلسه کې به د لر او بر وطن مسایل او سپیشل دلته چې کومه مسلې په د اوس وختونو کې ګرځي په دا حواله سره به غونډه وي ټولو پښتنو ولسونو ته دعوت دی ټول چې څومره هم ګوندونه دي دلته موجود ټولو ته دعوت دی چې دوی راشي شرکت وکړي په یو ځای خبره وکړو دا کام دا وطن دا چې روغ وي دا چې جوړ وي د دوی چې خبره وي دا زموږ او ستاسو د ټولو خبره ده او دا چې وران وي دا موږ ټول موږ تاسو ټول وران یو بیا نو ټول چې په شریکه سره غږ پورته کړو د خپلې خاورې ډېره مننه خدای مو خوشحاله